زه د انګورو اصلي تاک یم او زما پلار باغوان دی. زما هره څانګه چې میوه نه نیسي هغه پرې کوي او هره څانګه چې میوه نیسي هغه اصلاح کوي تر څو ډېره میوه ونیسي. تاسو لا د مخکې نه په هغه تعلیم باندې چې درکړی مې دی پاک شوي یئ. په ما کې پاتې شئ لکه څنګه چې زه په تاسو کې پاتې کېږم. لکه څنګه چې یوه څانګه په خپله میوه نشي نیولی تر څو هغه په تا کې پاتې نه وي، تاسو هم میوه نشئ نیولی تر څو چې په ما کې پاتې نشئ. زه د انګورو تاک یم او تاسو څانګې یئ. هر څوک چې په ما کې پاتې شي او زه په هغه کې پاتې شم نو هغه به ډېره میوه ونیسي، ځکه چې تاسو بې له ما هیڅ نشئ کولی. که چیرې څوک په ما کې پاتې نشي هغه به لکه بیکاره څانګه لرې وغورځول شي او وچ به شي. هغه څانګې راټولیږي په اور کې اچول کیږي تر څو وسوځي. که چیرې تاسو په ما کې پاتې شئ او زما خبرې په تاسو کې پاتې شي نو هر څه چې غواړئ د هغو دپاره سوال وکړئ او هغه به درکړل شي. زما د پلار جلال په دې کې دی چې تاسو ډېره میوه ونیسئ او دا ثابته کړئ چې زما شاګردان یئ. لکه څنګه چې پلار زما سره مینه کړې ده ما هم ستاسو سره مینه کړې ده، نو زما په مینه کې پاتې شئ. که چیرې تاسو زما په حکمونو باندې عمل وکړئ نو زه به تاسو سره مینه کوم. لکه څنګه چې ما د خپل پلار په حکمونو باندې عمل کړی دی او هغه زما په مینه کې پاتې دی. ما دا شیان تاسو ته وویل تر څو ستاسو زړونه زما د خوشحالۍ نه ډک شي او ستاسو خوشحالي پوره شي. زما حکم دا دی د یو بل سره مینه کوئ لکه څنګه چې ما تاسو سره مینه کړې ده. د دې نه نوره زیاته مینه نشته چې یو سړی د خپلو ملګرو په خاطر خپل ځان قربان کړي. که چیرې تاسو زما په حکمونو باندې عمل وکړئ نو بیا به تاسو زما ملګري یئ. زه نور تاسو ته نوکران نه وایم ځکه چې نوکران په دې نه پوهیږي چې بادارې څه کوي، خو ما تاسو ته ملګري ویلي دي ځکه ما چې هر څه د خپل پلار نه اورېدلي دي هغه مې تاسو ته ویلي دي. تاسو زه نه یم غوره کړی بلکې ما تاسو غوره کړي یئ او دا کار مې درته سپارلی دی چې لاړ شئ او میوه ونیسئ، داسې میوه چې دوامداره وي. نو بیا چې تاسو هر څه زما په نوم د پلار نه وغواړئ هغه به تاسو ته درکړي. نو زه تاسو ته دا حکم کوم چې د یو بل سره مینه کوئ.